راجو بسم الله الرحمن الرحيم تیر کې مرتا سو تر آیکن سټی فور درس ویلی او راجو نیو رول دا نیو رول په مرسته باندې تاس کول څه چی یو نوې رول جوړ کړي یو نوې رول ورکوې چې دا غرول پر اساس باندې زمور دغه نمبر ته زمور دغه شیر ته یو خاص فارمټ او خاص کلر ورکړي د مثال په ډول سره دغه اعداد زده ته رول جوړو ګور نیو رول زمور په خپل خاصه باندې دی نو اوس دلته د غرول پر کوم اساس باندې جوړوي رول ټایپ څه ډول رول تاسو جوړوي پرمټ سیل بیسډ اون دیر والیوز د دې د عادت ته د خپل ګور د غسلون د خپل ګوري غټ ته یو ډول پرمټ کې کښنی ته بل ډول پرمټ کې نو بیسډ اون دیر والیوز د عادت په کتل ز خپل پرمټ جوړي بل وای چې اونلی سیل د کنټینټس هغه سره ته بنش کچ د غلیکنه پکښ وجود ولري کوم لیکنه بیتوین چې دوه د ما بینس کې وی ناٹ بیتوین چې ما بینس کې نه وی ایکوال ټو جوړ سره مساوي وی ناٹ ایکوال ټو جوړ سره مساوي نه وی ګټ د چیز نه غټ وی لیس دن چې کښنی وی greater than or equal to یا ځنه غټ وی ځنه مساوي وي ور سره مساوي less than or equal to یا ځنه کم وی یا هم سره کم وی ور سره مساوي وي نو تاسو ورته وایي ورته انتخاب وي ترته چې equal to مساوي وي له شل سره اوس نو هغه سلونه چې له شل سره مساوي سي دغه د پر موږ رول جوړ کی او پر مټ بیا تاسو په پښه باندې یا ورته وایم چې not between ما بینس کې نسی ورته ما هغه سلونه چې د شل او د شپې د اتیا ما بینس کې نیوي یعنی د شل او اتیا ما بینس کې نیوي د شل څخه کښنی ټوله عدد او دا چا څه خلول ټول عدد سره کم کې پرمټ دی کی څه ډول پرمټینګ تاسو کوی هغه تاسو لپاره پرمټ کول خوښ څه بکور دي انتخاب وي په مثال بڑا ودا ته پیل کلر ته ورته سره ورکه دا سه نسواري رنگ دی ورته انتخاب اوکي تاسو ګوري مرته له هغه عدد په دې رول جوړ کی چې د شل او اتیا په مابینس کې نوي هغه سره نه ګوري مرته انتخاب کړو چې باید د شل او اتیا په مابینس کې نوي نور لوړ او څه ټول عدد سره کم کې دار کم پرمټ کې اوس نو کې عدد د شل څخه کم دی او کله اتیا څخه خلول دی هغه تم دار کم پرمټ سره کم سو جوړ سو یا تاسو راځي ورته وایي چې زه غواړم نوې رول جوړ کړم اون ټاپ او بٹن رول کې اوس نو ورته وایي چې ټاپ 10 د پاره جوړوم د ټاپ 3 د پاره جوړوم د ټاپ 4 د پاره ایا ورته د بٹن د پاره جوړوم اوس نو کم پیسې ته اړوي نو 5% اف د سلیکټ اچ من خو کې پرسنټ د پرسنټ ټیک مارک تاسو کوی پرمټ بیا خپل خوښ کوی بیا ورته وایي چې پرمټ اونلی والیوز دټ ار ابو اور بیلو ایوریج دا سات څخه لوړ او دا سات څخه کښته څه پکې ورته انتخاب وي دلته نو ایکوال اور ابو ایوریج ایکوال اور بیلو ایوریج یا تاسو کولای شئ اول ابو یا اول دوهم په سلا باندې دا پرس ډیویژن بیا راځي پرس ډیویژن ورژن به دا کبره چې مثال بڑا وسره د اول ایوریج د نیمایي څخه لاندې د اول ایوریج د نیمایي څخه لوړ یعنی ایوریج بیا خپل مابینس باندې نیمایي کې یا سیکنډ ډیویژن یا تھرد ډیویژن تاسو به ګورئ انتخاب وي او پرمټ خپل خوښ سره انتخاب وي یا ورته چې نیک او ډوپلیکیټ ولې د پرځه پرمټ جوړو یا ورته وایي چې یو فارمولا ته لیکم چې دا فارمولې پر اساس باندې به تاسو شو کوي یو رول ورته جوړ کی فارمولې به انشاء الله تاسو په لیکل نه بده درکم ځنې فارمولې سره تاسو دا فارمولې ورته جوړوي هغه به انشاء الله زر ته ورشم چې څنګه فارمولا ورته لیکي یو فارمولا ورته لیکي کچیر دا غسل دا شیر سره پکې شامل شي مثال دونه غټ څه کښنی سو نو دا فارمولا پر اساس باندې تاسو یو رول ورته سبق جوړوي نو لاندې دا په نیو رول کې موږ هاتاب دا و چې موږ یو نوې رول جوړو په خپل خوښه باندې دا هر شي د پارت تاسو وړ بل کلیر رول رول نه پاک د انتخاب سي سلون څخه رول نه پاک په مکمل شت کې وګوره د دې څخه درځي د هر ځای چې ما کنډیشن پرمټینګ رول نه استعمال کړی هغه ټول پاک او پرم دې سټیبل دا ګوري یو ټیبل دی موږ دا سره روان ائټم چې دی هغه ټیبل دی په دې کې بشلا مرتا سو پنځه ټیبل او سره ډاکټر څه فرق لري نو دا ټیبل څخه رول نه پاک او رول پرم دې پایوټ ټیبل پایوټ ټیبل به ان شاء الله مرتا سو انسرټ مینیو کې ته پر دې باندې بحث کوو نو کچې ته پایوټ ټیبل ولرم نو دم دا پایوټ ټیبل څخه رول نه څه پوکم کلیر او دا سره سره پسې منیج رول زړه زم ته رول کاروم په سکور کې ورته وایم چې سکور ته دی رول ورکی ورته وایم چې دې ته کلر سکیل رول ورکی او په هوم ورک راځم ورته وایم چې دې ته چې شی رول ورکی ورته وایم ډاټا بار دې ورکی په دې شکل باندې او په ټوټل کې زور ته وایم چې هغه دې ته دی بیا رول ورکی ورته وایم چې آیکن سیټ او په ګرین ټوټل کې یا نیټ ټوټل کې بیا زور ته وایم چې دې کې دې ما در کوم کې چې ټاپ کې دې ما ته ټاپ څوایټمونه ټاپ 3 آیټمونه دې راته جلالي وس ګورې موږ مختلف رول نه کار کړی دي نو منیج رول ته ماتو ګر په دې شیټ کې موږ کم کم رول نه کار کړی دي ګورې څورلم کار کړی دي یو ټاپ 3 بل آیکن سیټ بل ټاپ بار او بل ګریډډ کلر سکیل م کار کړی دي زه دا رول انتخاب مو هم دا ایډیټ کوم په دې کې داس کار وکړه درې رول پر ځای باندې ماته دوا انتخاب څو انتخاب راته دوا نو اوس موږ ټاپ 2 انتخاب کړی دوا کړ دا رول اپلای کوم نو ټاپ 2 انتخاب کړل
چاف دوا انتخاب کړ یو تم دا رول ډیلیټ کړ یا یو رول مخته کړ یو شاته کړ دونه کوم سنځنه لري او بل نیو رول یو نوی رول جوړ کړ سر میں شلخ لاسو کمپشتنه خو نه سبق چکی اوس نرولونه د ډیټا بل دی واځه تشکارا کړ د مکمل انتخاب سی سلیکشن نه په سلیکشن کې ګوري موږ یو رول لرو یو ته واځه د مکمل ورکشه تشکارا کړ یو ته هم چې د ډیټا بل دی یو ته هم چې د پلان کې شر تشکارا کړ بل چې روجي دل شټو موږ لرو په شټو کې کوم رول موږ کار کړی دی نه مو دي کار کړی نو د هر اټم د ډیټا رول تشکارا کوي د لیور ته انتخاب وي نو منیجر رول ماته رول نه تشکارا کړ کنډیشنل پرمټینګ کې نه پرابلمز کوم مشکل سبق چکی د کنډیشنل پرمټینګ څخه راوړسته پسې موږ راځو پرمټ استیبل وایو کچیر تاسو ګوري یو ډاټا تاسو ولیکي په ټیبل شکل ورنه کړئ د مثال په ډول زبره سم دا ډاټا به دلته ښیر دمه په هغه ساده ډول سره ها ته اوس زه رامنځ سوال پرمټ پینټر مرا واخلي دا بزګ کافی کم دلته او دلته براسم ان دلته بودری جو تام چې ساده را پیسټ ګوري دا یو لیست موږ جوړ کړو خدا ټیبل نه دی تشنه دی یو ټیبل په ایکسل کې موږ تاسو دا ولي کوي د ټیبل په شکل موږ کې خو ټیبل نه دی ټیبل به څه څنګه چا لري ټیبل خو ول پرنګونه کې پارک وي تاسو کولای شئ اره رات ار کالم ته خلفاش دلا رنگ ورکي یو دا خبره ده بل خبره ده چې په ټیبل کې تاسو کولای شئ پاسانه سره فلټر او سوټ دا شان وکړوي خو په ساده لیست کې موږ دا شان نه لرو دا شان اوس کارولای نه کچې تاسو غواړئ یو انتخاب سوی لیست د ټیبل شکل ته واړو نو لیست ورته انتخابوي پرمټ ټیبل ترازي د ټیبل ته پرنه مختلف سره نشته هر څه چې لدی څه تاسو انتخاب کی کوم سنځنه سره سره تاسو انتخاب وي هغه ورته اوکی کوي نو برابر تاسو هغه ډاټا په شکل ته واړو ټیبل شکل ته واړو په ټیبل کې به ځنه پرمټون موږ لرو چې هغه بزړه ته تشریح کوم اوس دلته موږ ته پرمټ ټیبل ځکه انتخاب کړو موږ سره ورته نه کی وای آیا تاسو هغه ټیبل چې د هډر را لري کیا هډر را کچې تاسو چې مارک کړی وي نیم فادر نیم سکور هوم ورک ټوټل او نی ټوټل دا زموږ انوانو نه دي دا هر کرن لپاره یو انوان ستا نو دا غزمو ټیبل اوس لري کنه لري لري نو زه ټیک مارک سبق کوم تر کومه نو هغه به اتوماتیک ټایټل ته واړي او غزور ته چې یاده زموږ ټیبل چې د انوانو نه لري نو ټیک مارک نشته کومه نو هغه سلن اتوماتیک را لاندې کوي ګور نیم پاد نیم غیر لاندې کړل اتوماتیک ځین نور کلمونه سبق کړل بل راي سبق کړل زپا کړل هر کرن لپاره یو انوان کلم 1 2 3 په نام سره خپل ورته اضافه کوي نو معمول چې تاسو ورته انتخاب ورته وایي چې زما ټیبل چې د کوم انوانو نه لیکلی و ورته وایي چې زموږ ټیبل چې د هغه انوانو نه لري نو بر باغ دین ونو شکل ته وایي اوس پتی کیسه ځانګړتیا ده په دې ټیبل کې د ټیبل ځانګړتیا نه ده زورتا هم چې دا نیم کلمې د ایس خضر زړه منظم کړ د نیم کلمې سره کوم کې د ایس زړه نو نمبرو ته نه ګوري د پلان نوم ته نه ګوري د نیم کلمې بس ایس خضر زړه منظم کړ یا ورته وان چې د نیم کلمې د زړه خضر ا پر منظم کړ زید او ا په پای کې نمبرو شته نور نه ګوري هغه اشخاص چې نمونه په زړه شروع اول او په ایس شروع ټول اخر یا ورته هم پادر نیم کې ورته وان په پادر نیم کې ورته وایم چې د ایس خضر پادر نیم شروع د اچ د پلان نوم په ایس شروع اول او په زړه شروع هغه اخر یا د زړه خضر ا پرې په نمبرو کې ورته وایم کوم سمالست ټو لارجست کښې نمبرې د ټولو لوړې او غټې نمبرې د ټولو لاندې یا ورته وایم چې لارجست ټو سمالست غټې نمبرې د ټولو لوړې او کښې نمبرې د ټولو لاندې یا ورته وایم چې د سکور د امتحان نمبرې په اصطلاح باندې ورته وایم چې لارجست ټو سمالست لارجست به د ټولو لوړ راسي او سمالست به د ټولو ښکته راسي او یا ورته وایم چې سمالست ټو لارجست بیا به کښې د ټولو لوړ راسي او غټې به د ټولو ښکته راسي په هر قلم کې تاسو کولی شئ جلا جلا سوټ څه پوکوي وی کاروو د سوټ څخه راوروسته سوټ بای کلر سوټ بای کلر بیا که چېرې تاسو دغه رقم پرنګونو باندې ټټل ودلري نو بیا سوټ بای کلر ته انتخاب وي چې کوم کلر اول درش کارک زه تم چې اول کوم کلر کارک ماته سپین نو سوټ بای کلر نو اول کوم کلر درش کارک سپین یا ورته هم چې اول دغه تیز رغون کلر کارک نو اول مشته کوم کلر اول هغه رغون کلر راو نو دغه نور رنگونه کې داسې څه خام یو څه تیز وي نو هغه درش کارک نو په کلرونو کې یو دغه سندستا نو هر کلر تاسو انتخاب کوي واز هغه اول کلر پر سر باندې راوړي نور کلرونه سره کم کوي لاندې راوړي نو سوټ بای کلر پر رنگونه باندې منظم کړ او بل به فلټر لرو فلټر به څه وای فلټر زور توام چې دلته وګوره هغه نمونه ماچ کرا چې ایکوال چې مساوي سره چا سره د مثال په ډول سره توام چې ایکوال مساوي سره د ذبیح الله سره نو هغه نمونه ماچ کرا چې واز ذبیح الله و سودا ما فلټر ولا کوي هغه نو نمونه ټول سره کم سول پټس ول زه غواړم چې بیرته ښکارا کم نو چې څنګه خابو کلیر فلټر فلټر بیرته څه پوکا پاکی کا نو بیرته په ټول ښکارا سم یا ورته وام هغه نمرې ماته ښکارا ک نمبر فلټر چې ایکوال ټو مساوي سره د شل سره دا چا د امتحان نمرې چې 24 شل وی هغه مش ښکارا ک نو مش باغ ښکارا ښکارا ک چې امتحان نمرې 24 شل وی یا ورته وام چې هغه شخص مرته ښکارا ک چې نمرې ډز ناٹ ایکوال ټو مساوي نه لشل څخه یعنی شل نه نو ټول ښکارا ک does not equal to 20 چشل نه هغه نو د ټول ښکارا ک کلیر پټ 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 نه کلیر یا ورته وامه هغه ماته ښکارا ک ګریډ دین چې غټ ویل 50 څخه دا چې نمبر چې 50 څخه غټ ویل په امتحان کې هغه ښکارا ک نو دا څه څوک ستاسو 50 څخه غټ نمبر وړي ویل ته نسته یا ورته وامه چې ګریډر دین اور ایکوال ټو یا ځنه غټ وی یا سره کم ور سره
مساوي less than چې ځنه کوښنه وي less than or equal to چې ځنه کوښنه وي او سره مساوي وي between چې د دوه طرف مابین کې راځو ته هر چا نمبر چې د لاس یا شل بورتي دي خاکا د شل او د چا د دیش مابین کې وي هغه د ښکارا د هر چا نمبر چې د شل او دیش مابین کې او څو ښکارا هر چا نمبر چې د شل څخه کم وي یا د دیش څخه کم وي هغه سره کم کړل بیا نکړه د ښکارا یا ورته وایم چې top 10 above average below average سر مشه خلاص په نمبر کې دا فلټر موږ لرو او په نیم کې ورته وایم چې هغه نمونه چې په نوم سره مساوي یا ور سره مساوي نه بیگن وذ ورته وایم هغه نمونه ماته ټول ښکارا کوي چې په A سره شروع وي چې سره شروع وي په A سره نو عبد القوی آرین عبد الحفیظ ته ښکارا کړل یا ورته وایم هغه نمونه ماته ښکارا کوي چې اندز وذ چې ختم وي ورته وایم په چی سره ورته وایم په D سره چې سره ختم وي په D نو هغه نمونه چې په ډی سره ختم هغه موږ ښکارا کړل نو دا غره کوم مختلف پلټون تاسو کولای شئ انتخاب وکړئ چې هر پلټر تاسو انتخاب کړئ هغه ورته ښکارا سي کنټینز زر ته هغه نمونه ماس کرا چې وای پکښې کیږي چې پکښې کیږي وای نو په ونم کې وازی وای حرف ستا یا تاسو ته وای چې ډز ناٹ کنټینز په هغه نمونه ماس کرا چې زیډ نه پکښې کیږي د زیډ څخه بغیر یعنی هر هر پکښې کې خو زیډ نه پکښې کیږي نو ټول نمونه ښکارا کړل په دې ټول نمونه تاسو ګورئ داس نمونه چې زیډ پکښې کیږي سر مشه خلاص نو دا د ټیکس د پاره د فلټر لري او د نمبر د پاره پیدا شي فلټر لري اوس نو کلیر فلټر تاسو فلټر بیس نه کلیر وي او سورت بای کلر فلټر بای کلر په کلرونو باندې فلټر کوم سکور تر ازم تم فلټر بای کلر او ما ځ ماته د زرغونه رنگونه ښکارا کړه زرغونه رنگونه ښکارا کړه نو ټول څه وکړم پټه کړم نو سورت بای کلر بیا پر کلر باندې تاسو به کوئی سورت سره رسوي ان شاء الله کوم څه زوخته ته ځاینست یا تاسو کولای شئ سرچ مکارو نمونه به خډه زیات ماته نرمال میږي نظر زم د سرچ کوم ورته وایم چې ماته څوک فیدا کړ د مثال په ډول سره ته وایم چې آریانا ته فیدا کړ د سرچ ته انتخاب وي اوکې کوي موږ د پدې سل کې پدې لیس کې به واځه ما غنور ته فیدا کړ یا تاسو راځي ورته وایس چې ته داس کار وکړ په دلیس کې خپل انتخاب وي ومنه ټول نمونه مې انتخاب ماته تواب نورلا او متیولا درته ښکارا کړ خپل خوښه باندې یوازې باغدري نمونه به تاسو ښکارا کړي دغه نمرې دغه معلومات په ټول درته ښکارا کړي ندغه د ټیبل ځنګړتیا چې په دې شکل تاسو کولای شئ ټیبل ته مختلفې ځنګړتیاوي ورته انتخاب کړئ دغه ځنګړتیا پر اساس باندې بیا دغه ټیبل تاسو سره کوم کې ډاټا ښکاري نو پرمټاس ټیبل تاسو خپل ډاټا شکل تاړي ټیبل شکل تاړي هغه چا ډول سره تاسو انتخاب وو اوس دلته یو بل موضوع را مسته کې ټیبل چې کوم فرمټ ورک وارین نو ټیبل به خپل ځنته یو ډیزاین منیو هم سبق پیدا کړي په دې ډیزاین منیو کې ټیبل تاسو کولای شئ مشخص نمبر کې زه تم دې ټیبل د زول کوم چې د ایکسل مارکس په نامه سره دا ټیبل په نامه سره نو یو ایکسل مارکس او دا بل ټیبل ته ضرورت وایم چې دا مای فرست ټیبل په نامه سره نو په نامه سره اها دلته دا کټ کافی راغلل او تم په نامه سره مای فرست ټیبل په نامه سره نو هر ټیبل خپل ځان ته یو نوم پیدا کوي د دې ځنګړتیا ګټه به دا ده ان شاء الله مرتا سره پاینټس لیکي به وای چې ګوټو زم چیر بلاټ سره مای فرست ټیبل بلاټ سره ایکسل مارکس ته نو هر چې ایکسل مارکس ته پاره وغه تلواشن ډایرکټ به ټیبل مې ورته انتخاب کی نو نمونه د نور ځایونو کې دا استعمال شي داغه څخه راورسته په د ټیبل په ډیزاین کوي ټیبل ډیزاین هغه پیدا کیږي چې کله تاسو ټیبل جوړ کړی ټیبل کې ولاړیاس به ډیزاین پیدا کیږي کله تاسو ته دا کار نو کړی نه بیا ډیزاین نه ممکن ده داغه څخه راورسته پسې دا وایي چې ریسایز ټیبل ټیبل اندازه تغیر کړ ټیبل کوي تر دې ځایه پر ځان چې ټیبل څه غټ کړ یا څه نه کړ نو ته هم ټیبل اندازه د دې ځای څخه تر دې ځای پر ده دا خالص لنه به موږ په ټیبل کې شامل شي نو ریسایز ټیبل ټیبل اندازه تغیر و سمراز د فایو ټیبل به ورسته ان شاء الله وای ریموو ډپلیکیټ په دې سلونه کې وګوره کایو نو دوه وای راغلی وغلا باندې ځه نزل ته انتخاب مې ریموو ډپلیکیټ اوس نو په کم کالم کې دی وګوره ځکه چې په نیم کالم کې دی وګوره ان سلیکټ آل کم نیم کالم باندې انتخاب کوم تاسو وګورئ ایسانال تم لرو ایسانال تم لرو دوه ایسان لاستا ځکه کله درته ورته وکې و هم نو اته ډپلیکیټ د فیدا کړ سو ډپلیکیټ اته یونیک والی و دوه ډپلیکیټ فکر کوم بيد کړی ایسان لاله تاسو هغه بل ایسان لاله فریش وي ابری سن لاس تاسو هغه سن لاس سره کم څو ډیجټ سو نو ریموو ډپلیکیټ ګوري که یو نوم د یو څخه زپا و راغلی واغه لبن زوري او کنورټ رینج ټیبل دی ورته چې بیت سره ټیبل سره لیکن دی واړو کنورټ رینج نو دیو ټیبل نه دی دیو سش نه دی بیت سره لیکن سره ټیبل نو نو کنورټ رینج بیت سره لیکن ته واړو او انسرټ سلایسر ایکسپورت پر دې ډاټا باندې ورسته ان شاء الله کارو کو سلایسر مشه سپنسر بنو کې وای دا اخیری پرمټیک د هډر راش کار کوي کنه ښکار کوي ټوټل راځ پکې تاسو کولای ټوټل راو باسي ټوټل راځ کار کوي کنه ښکار کوي بینډ ډراس یو را یو رقم رنگ او بل را بل کم رنگ ولري کنه پلس کلم اول کلم ته جلا پرمټ کوي کنه ور کوي ټیک مارک ورکي اول کلم ته جلا رنگ ورکي او ټیک مارک نشته کی بیا اول کلم سیم راځي لاست کلم اخر کلم ته جلا پرمټ کوي کنه ور کوي بینډ کلمز یو کلم یو رنگ او بل کلم بل رنگ ولري کنه او دا فلټر بټن چې باقي مور سوټ فلټر دا کارونه کول لاست کارا سي کنه
په ټیبل کې او هغه سره وسه ټیبل فرمټ په کم شکل سره ویستل په کم شکل سره ویاګور دین خبر ټیبل سټاتس کول سي پر هغه شکل ترتیب نو دا د ټیبل او فرمټ مینیو سیل سټایل انسرټ راو ډیلیټ راو ان شاء الله بیا پر روان درس کیو.